کابل نیوز ګران لیدون کو سلام رولی تخرا خلاص د کونړ والی وای چې د افغانستان د کونړ په سلور ولسوالیو کې د ایشیان شته ده تقریبا 200 نفر د ایشیان دي گرچه هغه اطلاعات چې د محل نه موږ خبر نو شمیر دې ډېر زیات دی خو د کونړ والی 200 یادی او عمدتاً دا خارجی د ایشیان دي بهرني د ایشیان دي د مزنه آسیا د نورو هیوادونو څو ورځې مخکې په شیندن کې د هرات په شیندن باندې یو برید وشو ننګیالی چې د دولت طرفدار قمندان و هغه وژل شو د هغې سره جوخته دا خبره هملته یاده شوې ده چې امریکایان غواړي د هغې نه خپل عسکر شیندن نه خپل عسکر راوباسي پارلمان کې نن دا خبره کېدله چې که دا عسکر هغې نه وځي نو دا احتمال شته چې دا خالیګاه چې ده دا داعش ده کې هلته داعش راپیدا شي او دازه دایش ونیسی پیل زمان که دا قاسم سلیمانی دا مرگ نروس تا دایش کم ایلامی ور کردی پاگی که تمام استقبال کردی دینا چه خکار شوه سلیمانی ورن او دغه اراده خود لیدا چه من با بیا پا عراق که خپل مرکزونا فعال کو نو پیل وقت که پا مختلف سیمو که دا دایش د بیا فعالېدو یا هلته د پیاوړي کېدو بحث کېږي خبرې کېږي دا څنګه خصوصا په افغانستان کې څه رقم موضوع ده کونړ کې میادېږي هرات خوا کې میادېږي او دا خبره د سلیمانی د مرګ نه وروسته چې کوم کړکېچ سیمه کې دی دا خبره زیاته مطرح کېږي نو په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې من سره ملګري دي مولوي صاحب شاهزاده شاهد د ولسی جرګې پخوانی غړی زمونږ بل ملګری دی ډاکټر صاحب عبدالباقی امین د قاصد د تحقیقاتي مرکز مشر او زمونږ درې ملګری دی ښاغلی عصمت قانع لیکوال او ژورنالیست همدارنګه موږ سره د حالیان نه ملګری دی ښاغلی حکمت الله حکمت اول ډاکټر صاحب حکمت سره یو څو خبرې کوو بیا به خپل بحث شروع کړو ډاکټر صاحب ستړي مشې په خیر راغلئ بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه درناوی زواک صاحب تاسو ته تاسو ملمنو ته تاسو همکارانو او د کابل نیوز لیدونکو ته په خیر اوسئ ډاکټر صاحب دلته ګرچه داعش کو د ډیر وخت نه دغه نوې حکومت چې راغله ورسره داعش مثلا مطرح شوی ننګرهار کې خو قوي مرکزونه جوړ کړل اوس کونړ کې دي لیکن د سلیمانی د مرګ نه وروسته یو ځل بیا داعش زیات مطرح کیږي عام په عراق کې ام په افغانستان کې مختلفو سیمو کې داعش نوم یادېږي ای راول دا و چې امریکا او ایران مستقیم جګړې ته لاړ نه شي لیکن هغه خو اوس خلاصه شوه او دا احتمال اوس نشته چې امریکا او ایران مستقیم جګړه وکړي لیکن داعش چې مطرح کېږي آیا امریکا خو دغه نه غواړي چې د داعش په پیاوړي کولو یا دلته په راوستلو په یو شکل باندې د ایران په ضد دغې جګړې ته دلته ادامه ورکړي څه فکر کوئ زما خپل باور دا دی چې امریکایان د داعش څخه اوس په سیمه کې او په افغانستان کې خصوصا د افغانستان په غرب او جنوب غرب کې د دوو هدفونو دپاره کار اخلي یو دا چې د عراق تجربې امریکایانو ته دا وښووله چې کوم وخت چې ولسونه سره متحد سي د امریکایانو جنایت وګوري بیا هغوی د امریکایانو د ایستلو ږغ پورته کولی سي په متمدنه توګه باندې په پارلمان کې او یا هم د یو مدني حرکت په واسطه باندې بناً امریکایانو په خپل حرکت باندې دا په افغانستان کې کاملا وښودله چې زموږ نه حضور د داعش شدت او د داعش د هغو سیمو اشغال دی چې موږ ځینې وځو تاسو به پر دې باندې دا تجربه د عراق څخه واخلي یو بل د ایران سره د امریکا اوسني مناسبات نه د صلح دي نه د جګړې دي د ایرانیانو سره یو هغه څه دي چې موږ تاسو په رسنیو کې وینو بل په واقعیت کې د امریکایانو او د ایرانیانو ترمنځ پټې خبرې دوه واره مستقیما سوي دي یو وار د سویسیانو په وساطت باندې سوي دي او دا خبرې جدي خبرې وي په لوړه کچه ولې حتی دوی دې خبرو ته مثبتې خبرې اشاره کوي بناً د ایران سره د تودې جګړې خبره نه امریکایان غواړي او نه د ایران حکومت دا څه غواړي ځکه ایران په خپلو کورنیو مشکلاتو باندې اخته دی ولې هغه څه چې زموږ په جنوب غرب کې په غرب حوزه کې
اوس جریان لري د خدای بخښلی شهید ملا ننګیالی وژل دا د امریکایانو د لوري څخه د داعش د پدیدې د ایران تر سرحده پورې ورسول دي او د هغو ایران پلوه او یا د ایران سره په اړیکو کې طالبانو په وړاندې باندې یو اولتیماتوم دی چې ورته وری کې چې تاسو کچیرې د ایران څخه سبا ته داسې څه ترلاسه کوئ چې موږ تهدیدوئ نو موږ داسې څه لرو چې تاسو په تهدید کړو او یا مستقیما تاسې د جنګ د صفه څخه وباسو. شهید ملا ننګیالی لکه پلار چې خدای دې وبخښي د دې وطن په لاره کې شهید سو نو د حکومت سره همکار و نو د نړیوالو قوتونو سره یې پروتوکول درلودلی، یو قومي معززه کورنۍ پورې ارتباط درلودلی. هلته پراته قومونه په شینډند کې، په ټول لوی شینډند کې چې اوس 15 ولسوالۍ دي، هیڅکله د افغانستان د ملي ګټو ضد هیڅکله او هیڅوک یې نه و درېدلی، بلکې د افغانستان د ګټو په طرف ولاړو. هغه څه چې امریکایان په بې شرمۍ سره او یا د کابل حکومت دا ادعا کوي، زه دوی ته دا د شرم بولم چې د فاطمیون مشران ناستې د قاسمي و جنازې ته و فاتحې ته ورځي، هغوی ایران پلوه نه دي. مګر ملا ننګیالی دې له کومې ګنا څخه تاسو په بمبار کې د ملکي وګړو سره په خپل کور کې په خپل مسجد کې شهیدوي وایه چې دا کېدای شي چې د ایران سره اړیکه ونه سي او د امریکا ګټې تهدید کړي. برعکس هغه خو ډېر ایران مخالف سړی و، ننګیالی چې و هغه خو شهرت یې په همدې و چې د ایران مخالف سړی و په ټوله معنا باندې. هغوی ټول تاریخ پر دې باندې را جوړولو چې هغه په سیمه کې د ایران مخالف سړی و. دغه کورنۍ دغه سیمه ځواک صاحب که تاسو مطالعه کوي د هوتکیانو د وخت څخه بیا د ابدالیانو په دوره کې د افغانستان د جغرافیې د ساتلو دپاره، د هرات د ډېرې تاریخي اقتصادي حوزې د ساتلو دپاره د همدغې سیمې مالکینو پاتې سوي دي، قربانۍ ورکړي دي. نن هم په هماغه روحیه باندې دغه خلک هلته د وطن دپاره جنګېږي. د ایران سره د دوی مناسبات زه په قطعي توګه باندې هسې مناسبات چې ردوي، یو هغه مناسبات دي چې سړی د خپل ژوند دپاره د بقا دپاره په یو ډیپلوماتیک شکل باندې کوي، هغه په فراه او په هرات او په هر ځای کې چې وي هغه بله موضوع ده. مګر د وطن د ګټو خلاف، د نظام د ګټو خلاف داسې اړیکې زه په قطعي توګه باندې د یو مسلکي کس په توګه باندې دا ردوم نشته دي. نو د دې وضعیت اغېزه به د سولې په خبرو څه وي؟ ډاکټر صاحب په دې باندې وروسته خبره کوو چې داعش بحث مطرح کېږي، ننګیالی غوندې کس وژل کېږي، د دغې وضعیت او د هغې خوانه طالبانو سره هم خبرې روانې دي، نو په هغې باندې بیا اغېزه څه وي په ده به بیا وروسته خبرې وکړو. ملک صاحب، یوازې هرات نه دی چې داعش پکې مطرح کېږي، کونړ که تاسو ته معلومه ده ډېر مخکې نه کونړ په مختلفو ولسوالیو کې داعش عملي حضور لري. اوس د کونړ والي وایي چې 1200 داعشیان په کونړ کې شته ده په څلورو ولسوالیو کې، او عمدتاً دا خارجیان دي. ستاسو معلومات څه دي؟ همدغه 1200 نفر شاوخوا کې دي که نه؟ د سیمې د زم د کونړ هم اطلاعات چې دي خو دو نفر شاوخوا په ولسوالیو کې دي، ستاسو معلومات څه دي؟ داعشیان او خصوصاً خارجي داعشیان حضور کونړ کې څه رقم دی؟ الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإذا قلتم فعدلوا صدق الله العظيم. طول عزرين وملمنوتا درنو ملمنوتا وكتن كتا سلامون أوني كي لولان ديكو. كنار كي يو طرف تا خلافت وي وبل طرف تا امارت وي. کونړ تا ته بهتره معلومه ده، دوستان چې خبر دي کونړ 15 ولسوالۍ دي. د 15 ولسوالیو نه په 2 ولسوالیو کې داعش موجود دی. شیګل کې شته، موټاپور کې شته، مانوګي کې شته، چپتره کې شته، نرنګ ولسوالۍ مربوط شته، د دیوګل ولسوالۍ مربوطې مرکزونه دي، او د نورګل ولسوالۍ مزار دره، او تر دې خوا چې شولک دره ورته وایي په هغې کې هم شته. نو که ووایي دا په 2 ولسوالیو کې دی عملا حضور لري، او جنګونه یې د حکومت سره د یو جنګ نه غیر د حکومت سره جنګونه یې نه دي شوي. جنګ چې شوی دی نو د طالبانو سره دی. دغه اوو ولسوالۍ کې حضور خو پخپله ښیي چې د لږ تر لږه 1200 خو نه دي ډېره دي. زه د تاسو څو څو نه باید دا
دولس سوا و دو زر و زر و پینس و دا خو بیخی چی کنری نی ام التشتا ده که زنانه حساب که چه ده نور و زرین نراغلی دی او ماشومانی حساب که بیادا تعداد لپسی دیر زیادی گی زی یو خبر ارز کم چه اغا سوک دیر ندی خبر اغا ساهی چی التا ده تالیبان و ده دایش تا افراد ترمنز تیر وقت نجنگو ندی التا نه میډیا شته التا نه د موبایلونو والا شته نه د هغه ځای اطلاعات را رسیږي او نه څوک دا جرات کوي چې د هغوی د منځ نه یو خبر را واخلي او بهر دې نه داسې مدهش جنګونه د هغوی تر منځ روان دي چې مړي پکې مسله کیږي خلک پکې وجلې کیږي کورونه سوزول کیږي د خپلو کورونو نه ښځې ماشومانې اوز یو کورونو سوان اوس شروع شوی دی حتی د کورونو خو په دغسې خطرناکو جنګونو کې د کونړ محلي اداره زه نه پوهېږم چې آیا مرکزي پالیسي او سیاست دا دی او که نه دی خو د کونړ محلي اداره عام تام په ښکاره ډول د طالبانو ملګرتوب کوي لاره ورکوي زخمیانې راځي مړي راځي او اکمالاتی کیږي د طالبانو ملګرتوب کوي او لیکن مخکې تاسو ویلي چې د داعش او د حکومت اس جنګ نه دی شوی غیر د یو جنګ نه او د طالب او د حکومت دلیل جنګونه کوي نو زه هم دغه وایم نو نه پوهېږم جنګ سره نه کوي چې دلیل جنګ طالب سره کوي او ملګرتوب کیدای شي یعنې زه نه وایم چې داعش یا خلافت والا چې دي هغوی به ګڼې د جنګ پروګرام نه لري یا به ایندم دا جنګونه نه کوي یا به د دوی دغه څه وي خو اوس جنګونه شدید جنګونه چې دي هغه د دوی دواړو ځای تر منځ ګوره که زه نومونه واخلم د دیګل دره چپه دره او د پیچ درې څه برخې کوړنګل او کلیګل دا ځینې چې دي دا د طالبانو سره دي چې مخکې ورسره بیا داعش دی ونیول بیا بېرته دی ونیول شوریاک دره باریل دره دیوګل دره مزار دره او داسې شاوخوا دا ټولې دا درې دا د داعش سره دي که دې کې هغه ځایي خلک واخلي په دې درو کې څومره خلک دی او که دې کې بارني خلک وایي دا چې دي هغه ډېر زیات خلک دی او کلی مستقل کلی په دې جنګونو کې سوځي او کورونه بې ځای شوي دي ټول خلک چې جنګ کې یو طرف او بل ته نه دي واقع هغه ټول خلک دغه ساحونه راوتلي دي حتی حکومت د دې توانایي نه لري موږ ډېرې غوښتنې وکړلې دا عرایض مرکز ته راورسول حوادیثو اول ریاستو بیا دا وزارت شو هغې ته هم راورسول چې د خلکو سره د خیمو د غذایي موادو او نور کومکونه وشي په یو ځای راجمع شي د دې یو عزت وساتلې شي ضرورت یې رفع شي یو کومک ورسره وشي د افغانستان خلک دي اتباع دي او هیچا ورسره کومک ونه دا خو پرې اخیستل کېږي چې یا داعش سره ملګري شو یا طالب سره ملګري شو نو عرض مې دا خو نه غواړي چې کومک ورسره وکړي چې حکومت سره عرض مې دا و چې دا دوه خبرې چې یو چې په شپږو اوو ولسوالیو کې د داعش خلک وي نو دا به څومره خلک وي دویم دا چې حکومت محلي حکومت ډیر ښکارا د ټول خلک د هغې نه خبر دي هغه د طالبانو حمایت کوي او جنگ یې ګرم ساتلی یو بله خبره جنگ یې ګرم ساتلی دلته یاده کړمه هغه دا ده چې کله په دې جنګونو کې دا خو سرحدي سیمې دي ځنګلونه دي صحاب البور مناطق دي او دې کې چې کله یو طرف رامخکې شي او د بل طرف د زوال وخت رانږدې شي بې پیلوټه تیاری ځي اغه طرف بمباری چې هغه مخ کې شوی په دې وروسته خبره کو او په دې وروسته خبره کو مولوی صاحب چې تاسو ولې همکاري د طالب سره د طالب سره کوي لیکن طالب چې کله غوړي شلتن ونی سي او د داعش د ټول هغه مهم مرکز چې ده هغه ونی سي تیاری راځي به طالب بمبار دی نو دا څه رقم همکاري ده فقط لاره ورکړي ده نور خو دغه په دې وروسته خبره کو چې قصص روانه ده ما ویل چې محلي اداره چې ده اغه د طالبانو مت په پیلوټو چې بیا راځي اغه طالب اغه جدا خبره سي نو دا خبره ده ډاکټر صاحب د داعش د بیا ژوند کې دوه خبره کیږي ننګرهار کې وزیر د داخله زمونږ لاړو بس ویل چې
داعش ختم شو رئیس جمهور ډیر مخ کې ویلو چې داعش ختم ده او که پاتې دي ورونه کې به د یخنۍ نه مړ شي لیکن اوس وضعیت د دې برعکس ده نه یوازې دا په شینډن کې دا مسله مطرح کیږي کوټه کې چې کوم جمعیت کې چاودنه وشلو ده هغې کې داعش نوم اخیستل کیږي او اوس بیرته په عراق کې د داعش د مرکزونو د بیا ژوندي کېدو خبرې کیږي څنګه ارزوئ دا خبره خصوصا دا د ایران او د امریکا د کړکېچ نه وروسته دا بحث دغه څه مطرح شوی دی بسم الله الرحمن الرحیم سړی چې د امریکایانو سلوک ته په منطقه کې منحیث مجموع ګوري هغوی د مسلحو ډلو راپیدا کول د هغو تقویه کول او بیا مدیریت کول عموما د امریکا په تاریخ کې دا تجربه په کلک شکل سره شته ده چې زموږ په مل هیواد کې هم دا کار شوی دی او دا په خلیج ملکونو کې هم د منځني ختیځ په هیوادونو کې هم دا کار شوی دی د افغانستان په قضیه کې خو عموما تحلیلات همده دي چې امریکایان چې د سیمې ته راغلل د جنګ مدیریت کوي بلکې هغه د افغانستان د یو درست افغانستان د یو مطمئن افغانستان او یو باثبات افغانستان د پاره ژمن نه دي دا خبره حتی هغه لنډ کسان هم کوي کوم چې د امریکایانو سره ډېر مثلا سابقه ولسمشر حامد کرزی امریکایانو سره ډېر لنډ پاتې شوی او د هغوی سیاستونو سره هغه هم دا نتیجه ګیري کوي چې امریکایان د دې ملک ثبات ته نه دي ژمن البته مراحل سره فرق وکړو کله چې د مجاهدینو حکومت چې دلته و او بیا چې کله طالبان راغلل د امریکایانو کومک د طالبانو د حرکت سره حتی د پاکستان دا و هدف هم ځینې دا و چې طالبان تقویت شي او هغه کسان چې د هیواد د سرحدونه بیرون اهداف لري هغه حرکتونه باید دلته ژوبل شي چې هغه د مجاهدینو حرکتو بیا کله چې طالبان راغلل د طالبانو هم په همدې شکل سره همدلته د جنجال بیا حتی کله چې طالبانو حکومت هم دلته سقوط شو اوس درته څنګه ښکاري اوس د ایران او د امریکا د کړکېچ نه وروسته مستقیم جنگ احتمال خو کار خبر ده چې اوس نشته دی لیکن نیابتي جګړه خو شته دی په افغانستان کې په نورو ځایونو کې د دې نیابتي جګړې یو مهم عنصر خو داعش دی نو آیا دغه کړکېچ هم باعث کیدای شي چې امریکا یو ځل بیا تمرکز وکړي د داعش په راژوندي کولو کې په همدا خبره کوم چې کله طالبان چې کله په ساحه کې امتیازات انداز پورې مسلط شول او طالبانو سیاست دا و چې امریکانو خو به غوښتل چې طالب نه دلته د چین خلاف هم استفاده وشي دلته د روسیې خلاف هم استفاده وشي خو کله چې دا امید د طالبانو د امریکانو طالب هماغې سره ملګری شو او هغه ورسره ملګری شول نو دوی د داعش حرکت دلته رامات او هغه شمال طرف ته انتقال شو تو چین هم ناام نکړي تو روسیه هم ناام نکړي او دلته حتی افغان حکومت سره هم داسې اتهامات را پیدا شول چې حتی هغوی هم د داعش په رامنځته کېدو کې همکار دي نو بنام دلته د جنګ مدیریت په دې شکل سره شو چې داعش نه استفاده وشي د امریکا د رقیبانو د نا ان کولو د پاره زه فکر کوم چې حتی بیا چې کله د طالبان سره خبرې مرا شروع شوې ډیر داسې تحلیلات هم شته چې امریکا نه غواړي طالبان سره سوله وکړي بلکې د طالبانو د پښو نه ګیله مراکش کړي او هغوی په افغانستان کې تضعیف شي او داسې ډله دلته رامنځته شي چې هغه وتوانېد دوی هغه مدیریت کړي اهدافو ته چې دوی غواړي زه فکر کوم چې دا ډېره لرې نه ده چې د امریکا سیاستمداران چې اوس دیگر د نعم ایرانیان غواړي چې امریکا سره جنگ وکړي او نه هم امریکایان غواړي بنا هم درد لري نه ده چې امریکایان دوباره د په نیابتي جنگ باندې فکر وکړي او د دوی دپاره ښه لاره چې د نیابتي جنگ په افغانستان کې کوي نو ورته داعش دی چې داعش څومره وتوانېدی شي ایراني اهدافو ته ځکه چې د ایران د داعش او د ایرانیانو ترمنځ دښمني ډېره عمیقه ده حتی په عراق کې هم کوم نفوذ چې فعلا د ایران شته دوی دا نفوذ د ځینو نورو حلقاتو چې هغه په مذهبي رګ باندې ولاړ وي هغه حلقات را فعال کړي او داعش د دوی د فعالولو لپاره زه فکر کوم چې امریکا یو ښه وسیله وبولي چې دا احتمال شته بیا خو افغانستان کې بیا د سولې احتمال کمیږي ځکه د داعش د پیاوړي کېدو احتمال یا نه د جګړې احتمال نو موږ یې څنګه مخه نیوی شو افغانان یې څنګه مخه نیوی شو څنګه
تبدأ روسا بحثو كچه وضعیت دغه سی وي او قرار دغه سی وي نو بیا څه پکار دي خانی صاحب خو حداقل په اوله مرحله کې دغه حکومت که هر څنګه دی او په هر ترتیب دی خو د افغانستان مسؤلیت خو د دې حکومت په غاړه دی ټوله توجه بس انتخاباتو په دغه مسایلو ده دغه رقم دغه لوبه چې کوم خواته روانه ده افغانستان وضعیت څه رقم دی تاسو ته ښکاري کنه چې دا حکومت هغې خواته هم توجه لري احیانا دلته که داعش بیرته ژوندی کیږي یا افغانستان بلې جګړې خواته ځي د هغې د مخنیوي دپاره تاسو ته ښکاري چې دا حکومت حداقل فکر کوي که نه بسم الله الرحمن الرحیم سلام درنو مېلمنو ته لیدونکو اورېدونکو زه فکر کوم چې د دې حکومت یو امتیاز داری چې د افغاني امورو ته توجه نه کوي دا افغاني سالمیت ته توجه نه کوي دا افغاني امنیت ته یا په اصطلاح درته وایي چې دا یو غیر مالک حکومت دی غیر مالک حکومت افغانستان خپل نه ګڼي افغانستان خپل نه ګڼي او د دې لپاره دا ډېره مهمه ده چې یو څه موده په قدرت کې پاتې شي او د قدرت په سر باندې هغه تعاملات چې ممکن دي د میز په سر باندې دي هغه له خارجیانو سره وکړي او د دې د اقتدار که شپه وي دوې شپې وي او که دوې شپې وي هغه څلور شپې وي دا دې لپاره هر قیمت تاسو بدلیدلی شي له ګاونډیو سره ځینې برخوردونه په داخل کې د امریکا له متحده ایالاتو سره په تعاملاتو کې له پاکستان سره په تعاملاتو کې له نورو هیوادونو سره په تعاملاتو کې دي همیشه داسې فکر کړی دی چې دوی د افغانستان مالکان نه دي ډیورنډ تر کرښه باندې که دغه سیمې د خارطا راغورځي دا د ولسونو کار دی او دا دغه نه ده هغه یې راولاړېږي افغاني دې خواته حتی افغاني ځنګلونه او افغاني دغه کوي معدن سکنی دی یا مثلا بانکونو څخه ډېره بې خرته پیسې باسي پرته له دې چې یو پروژه وي یا یو عمراني کار وي یو بل څه قط اقتدار لپاره که څوک ورته وایي چې دا ولې دغه کوي بس دغسې استدلال کوي چې سړی نه ورته دغه کوي خو د ملګري خبره ورکولی شي موږ زما به ډاکټر صاحب غني ته ورغلی شي سر باندې دا توافقات دا خو که چېرته ملت در باندې خبر شي تاریخ به ستا په هغه قبر باندې لعنت ووایي یا به تاریخ ستا په قبر باندې د تب کړي دوی چې تاریخ تاریخ به چې د ما قبر بدل ته نه ان شاء الله زه بل ځای کې قبر باندې امریکا کې هر پیسې یعنی دا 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 حکومت پته د دې د کمال دا ده چې خارج خپل آئندم په افغانستان کې نه ګوري او د افغانستان مالکیت احساس هم نه لري تعلق نه لري یو څه دلچسپي نه لري په همدغه رقم دغسې حکومتونه بهرني لوري هم غواړي چې هغې له افغاني قضیې څخه له دوی سره د تعاملاتو هڅه ونه کړي د معاملاتو هڅه ونه کړي له افغاني حیثیت څخه له افغاني ابرو څخه ونه غږېږي او فقط په هسې اقتدار کې او دغه اقتدار د تداوم دغه لاره دې ده بس دی بالکل سي ما فکر او په تیرو پنځو کلو کې که موږ تاسو لیدلي وي د حکومت قطعا د افغاني اقتدار له زاویې څخه له مسایلو سره برخورد نه ده کړی له مسایلو سره تعامل نه ده کړی له مسایلو سره په دغه کې نه ده پاتې شوی په راکړه ورکړه کې نه ده پاتې شوی نو د حکومت سره اوس هم د سولې پروسه روانه ده او هم دغه منطقه او من جمله افغانستان دغسې ستر تهدیدونه ننګوي لکه داعش بیرته ژوندي کېدل یا قوي کېدل او که حکومت داسې حکومت وي چې افغانستان دغه مالکیت د افغانستان نه احساسوي او خپل نه ګڼي نو بیا خو فاجعه ده نو چاره څه ده اوس موږ که سولې دپاره کار کوو او یا که د بل هر څه دپاره اول هغې اهدافو دپاره کار وکړو او که اول ځان دې د حکومت نه خلاص کړو زه فکر کوم چې سوله بدبخت که راغلی وای که چېرته افغان ملت یا افغان حکومت نسبي افغاني قوتونه د اقتدار په دغه کې موجود وی دغه طالبان یعنې ستاسو خبره نه ښکاري چې خبره ده دغه حکومت د یو افغان حکومت په توګه عمل نه کوي بلکل نو چې داسې ده هره پروسه خو په دې خاطر ناکامه ده چې موږ حکومت نه لرو نو افغانان اول باید د خپل حکومت غم وکړي که ونه کړي بلکل ضرورت وایي چې افغانان باید لومړی د خپل حکومت غم وکړي په دغه حکومت په وجود کې نه افغانان د سولې مالکان کېدای شي نه له خارجیانو سره د خپلو روابطو د تعریف حد ته رسېږي نه له ګاونډیو سره هغه تعامل ته رسېږي چې هغه ثبات رامنځته کوي نه په خپله په داخل کې داسې اطمینان رامنځته کېږي چې هغه اطمینان د افغاني ملي اجماع یا یو دغسې یو څه وهڅوي چې هغه د افغانانو څخه نمایندګي وکړي یا جرګه وي یا یو وفد وي یا په اصطلاح باندې
یو هیئت وي یا د سولې دغه داسې د افغانانو مالکیت رامنځته نه شي. د افغانانو خپله باندې مالکیت رامنځته نه شي او افغانان د خپل مالکانه پلاتفورم څخه له قضایاوو سره مسؤولانه برخورد ونه کړي. زه فکر نه کوم چې دا سوله د امریکایانو مراوستلی شي یا دا سوله او امریکایان غواړي دغه شي. فقط افغانان موجود نه دي په دې مسله او افغانان یو اړخ ته وي او دوی وکولی شي په دې سیمه کې هغه نیابتي اهداف چې لري هغه نیابتي اهداف په دا ډول باندې تقویه کړي شي د هغو لپاره افغانان مزدوران ونیسي. د دې نیابتي اهداف په دې جګړه کې به موږ فقط مزدوران په دغه لوبه کې به فقط افغانان استعمالېږي په خپل درشل په خپله خاوره پر خپل مورچل پر خپل ناموس پر خپل عزت باندې. د امریکا یو نایب جنګیالی وي او د امریکا ټوپک مې په لاس وي. کله به د داعش په نامه جنګېږي کله به د طالب په جنګ نامه جنګېږي کله به د ډیموکرات په نامه جنګېږي او دا خاوره به یو ناصر وي د دې لپاره تر څو چې دغه ناصر زخمونه د دې ناصر جراثیم وسیمې ته ولاړ نه شي او په دې سیمه کې یو لویه تبه رامنځته نه شي. او هغه تبه دوی لپاره تقریبا د دې د 50 کلن پلان یا د 10 کلن پلان یا 20 کلن پلان ستراتیژیک پلان هغه اساسي هدف دی چې دغه سیمه کې د بې ثباتۍ یو تبه راشي او دغه د بې ثباتۍ تبه راتلونکې ده چې یو ملت دلته له خپل حیثیت څخه یو ملت له خپل مالکیت څخه یو ملت له خپل وجود څخه بې وجوده کېږي بې توجیه کېږي او شلل کېږي. او موږ د یو ملت په توګه باندې د خپل هېواد د مالکانه حیثیت له تمثیل څخه شلل شوي. صحیح یو لنډه دمه لرو دمې نه وروسته بحث ته ادامه ورکړو.